د لوګر ولایت د پټه سلارم او راز ده حفاظتي تدابیر چې دي هغه په اولویت کې دي چې دغه اداراتو حفاظت وشي. نو له دغه نه وروسته ان شاء الله ټولو ته موږ دا ډاډ اطمینان ورکړی ده چې موږ دغه کارونه به دولتي کارونه به شروع کیږي په لنډ وخت کې. خبر ته کوم چې ډیر کامن ده خلک وسپل کاروبار ته کې په طبیعت راځي کې په خوشاله راځي. موږ په خاصه ولایت راتلو موږ بيخي یعنی نه پېدل سه کور ته بزوندې زه کو بنزو احساس خودم در این حالت همی هر چیز که یک طرفه باشه فعلا بهتر است و خودم زیاد احساس خوشی دارم.